د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې پخوانی کپتان ګلبدین ایب چې نن له کومو رازونو څخه پرده پورته کړه، له دغو رازونو یې ولې د نړیوال جام وروسته پرده نه پورته کوله؟ ولې نن دغه خبرې له خلکو سره شریک کړي؟ هلته په هغه وخت کې چې نړیوال جام پای ته ورسید او دی له کپتانۍ لرې یا هم په کپتانۍ کې پاتې، په هغې وخت کې دا رازونه ولې نه افشا کول؟ په دې اړه ځینې حقیقتي خبرې مو راټولې کړې را پیدا کړې دي له معتبرو سرچینو څخه. خو دغه ویډیو تر پایه راسره وګورئ، لایک او ضرور یې درسره شیر کړئ ترڅو له حقیقته هر څوک خبر شي. خو لومړی هم د ګلبدین ایب چې نن کومې خبرې پر ویډیو کې وکړې، 13 دقیقیزه ویډیو کې همغه ویډیو ځینې مهم رازونه درته ښایم. لومړی دغه اصغر افغان د خپل ورور لپاره ټوله لوبډله خرابه کړې. اصغر افغان د شخصي ګټو لپاره څو ځل افغان لوبډله له سختو ورځو سره مخ کړې. همداشان نبی او رشید به نن په دې پرېکړه خوشحاله شوي وي چې اصغر کپتان شو، خو زه به تر هغې کرکټ نه کوم چې اصغر لوبډل مشر وي. اصغر افغان نړیوال جام کې د افغانستان په نوم رشخان وهلی دی. اسلام آباد کې افغان سفیر عاطف مشال هم له اصغر سره لاس درلود او د هغه ملاتړ یې کوو. له کله چې ماشال کرکټ بورډ ته راغلی، کرکټ بورډ ښه ورځ نه ده لیدلې. د کرکټ یې خراب کړی، پوره ګروپ ته یې چې مشري عاطف مشال کوي. اصغر افغان زه په نړیوال جام کې ژړولی یم. څومره بدبختۍ چې نړیوال جام کې وي د اصغر لرلوري وي. اصغر افغان د دې پر ځای چې محاکمه شي، کرکټ بورډ لوبډل مشر وټاکه. اصغر د افغانستان بیرغ او د افغانستان خلکو ته سپک کتلی دي. زه به د هر یو په کوټه ګرځېدم چې راشئ زما لپاره نه، افغانستان لپاره لوبه وکړئ، خو دوی زما سره لوبه نه کوله. حشمت الله شهیدي زما سره ملګری و، نو ځکه یې د تیرو لوبو له سکواډ ویستلی و. خو ملګرو دغه خبرې ته تاسو فکر وکړئ. ځینې خلک وایي ګلبدین ایب ولې مخکې څه نه ویل چې اوس وایي. نو ملګرو ګلبدین ایب ته نږدې خلکو لیکلی دي، هغې د خولې خبر دی چې وایي ډېرو مخورو کسانو یې مخه نیولې وه. هغې ورته ویل چې پرېږده چې هر څه شوي هغه تیر شوي دي، د خدای لپاره کرکټ نور مه خرابوئ، څه مه وایه. نو دی هم د هغې خبرو په تعقیب غلی پاتې شوی، څه یې نه ویل. خو نن ډېر مجبور شو چې ولې څوک بد کوي هغې سره ښه کیږي او څوک چې ښه کوي هغې سره بد کیږي. نو ملګرو دغه ویډیو ضرور در سره شیر چې هر څومره شیر کولی سئ شیر یې کړئ تر څو له حقیقته ټول خبر شو. رښتیا واقعیت دی، بیخي د شرم ځای دی.